Assalamu alaikum. Welcome to Jamakale Kotli Galan Kisel. Pe toți care le-au putut muca pe nimeni, ai sur urna la o dulti jenna. O pe BMW, ki nu știu, dobul fașol de pe sur urna la o dulti jenna, ki ur vari și ur. E duza ur del tara gale de o dulti jenna la o dulti BMW, ki nu știu, o lagi pe air condition na o lagi. تیریز دا 8 اگست 2020 دا تاریخ 11 بجې ټیم ده او موږ دې زلزله په تیسرا په سٹاپ سره په دې هوټل کې دا غل سټیم او کړه هوټل کې نو سیو خاورې افسرخان هوټل نو سټیشن پورې موږ لرو او سکورو او په سټیشن کې دا غمره ګرمي و تک سور میر و خوب خوب چالو دغه ده دی کیمپ نه چې دی پلر اوړي دو نو الله پاک موسم شکړه ده دغه ده وګون دي تیز تیز سی دی لګیا ده زم چې کني کدي طرف ته بارون هم شوي وي ټول کتون کو ته ډېر داو سلامونه مو یو ملګری راغلی دی خیر اسره پرویز لالا پکې ده یا ګرمي وو سټیشن کې میرا پښتنې ما کو بس کله چې خدای په خیر سره وي سوشي ښه ډېر مالات خراب وو دغه کې کوم ځای چې کینو سوپر مومن شي نه پکې نشتا الگ شیخا ٹیشن کی گرمی ہوا ٹیشن کی گرمی نہ ٹیشن کی وہ عذاب ہو لگائی مشتا عذاب لگائی کہ گرمی پر شکل کی بدی دنیا ملو ہوئی ہر کول دا عذاب بھی ٹیشن کی طرح سخت گرمی ہوا اچھی کلی طرف تن سے بیوی سے کلی دبلو کیم نہ چرا ہوڑی کیم نہ چرا ہوڑی دا اللہ قدرت دی موسم ششو مشکل کی بارون شے جوڑا اپ لا بارون شے او یا کہ یا کہ وہ نے سٹارٹ دی BMW. Nu, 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 Nu te ajută să suiți ce se gori că corcom nu corse că e garmida. Nu, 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 کدی په موسم شوی لون دی پرځی کوم د حقیقت کې ګرمي ډیره او سټیشن طرف ده کنه معنی نه بس کله هو کله ده دا بجلی وی پروم نو بس نور به بجلی رمون څنګه هغه کې بجلی خو حالات تو خپل ولیدو سامونی مو خالو دی قربونه خوشی او غرزوی دی بجلی حالات دی واجی بجلی نشته به ولټیج کم وی
خب هر حال دی قربانه خوشی وی چا چه قسمت کی وینم اغه زون ته سیم خبر کوم چوانی ما خبره تو کلیر وی راکته چې کومه پسالو کې موږ بغه پسنه نبی سیج د سیدا څنګه کلیر وی نو خو ته خو چې کنه چې ته په چکارو یو چې کری ته سم موسم دغه دشه لون د بلګرمی و غره لون د بلګرمی و لون د لون د بو وور ته دی دلا چې کومه ما کنه د بل سړی په لار کې چې رښتا به د کوی په غاره لا ما متال لګنه خپل ګورا او ایو یو متا اوس تیو ته ویلا ازاده ګورې دې دې ما کنه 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 شه غدینه بعد به چی تاسو دا ګوډی کی بعد دا موټر هغه ګوډه ده ها هغه ګوډه ده که صحیح مې اسوله اوس بمو ګرځي لکه د شي جوړو به طرف ته نرم دیو نرم دیو ګرځي کولې طرف ته یو ښه کله بل خوا دا صحیح ده هله ښه هو کنه وې وا نو اني شوم دی په ګرو ته وشه دي کې کمرې ته وشه دا وګورې چې پوزې شوم دی دی ماشا الله اوس پرویز دا ورته آرډر ورکړی دی سیم پا دی موی خوراکا سیم پا دیوی دقا دی اینی دی خالر افسرخان اوتل که موی اصا 5 ستار اوتل دا نسو دیزه که اکثر موی لکا بریک بوده گو اونوی دی دا خوراکا دیر زبردست پا کڑاوی و کشی کم دی نسراکی زبردست زبردست دیر مزا که موتی گرموی شملاوی بگی لکا شملی دا چکنی وغیره چا پیلی بگی دلده که میدوی می لکا نو باز دقا دی ملگری بسم الله و اوکلا کورو ته دوا سره مکه سوخري خوراسه مکه سوخري خوراسه شیخ چې کوم دی اول ایڈوانس جوړ ته شملی و ودی دا خو به نور موده کی نو زه خو بس کلی د سو کوپ کوم کنه ویل زه لکه کراچی ته په مزل روان یم مزل به صحیح وي کراچی ته دا واه کوله کی کراچی دا واه کوله دوم کام وي انا ما کوټل ته ده دا دا زبردست موډ نه وټو ټوله ګوډی درمو سپور ګوډی یاس وی کاف شپ لګو کو دا ولای چې نن سبو د اکسلای جېلای بلور ده دا ګوډی پر پر پاسره ونګی کو جی دا چراټ روډ دی دغه مخمخه ای جلوزی کلی چې کوم سټاپ دی دا ټرک چې تو شو خپل او دی پلادو دا گیسمیل خل چې کوم دی نو روډ مو دا غو پکې هوټل خاورې افسرخان هوټل زه په دې دوونی وای دولوچونو ویل چې دوونی پوسو د بیجلې د تورونو سره لاګي بلکه دی سټیشن نه دو زه په زه دو لګیا دی او دا لوچون دو ونی وای ویلی کله به دا سې سې ته پون چې دو ونی دا په کومه هېډ دی دا وای چې په دې کې دې دې په کومه کې دی مل خلو کلی تر ورسیدو ډیم په لیارا باندې سو پرویز لري چې چکار لګو شیخ صاحب مې چې بارون شوه ده نو دا چکار بوله ګو ټیم په پدې مختر کې چې ده نو یا تر دې ملي پرېزې بیا باندې کړه او ویل چې په ټیم کې ونه شو دي سو کې دي 17 سال عمر یو 17 ایئر اولډ اپا وګو کې پکشر ټیم د ډیم پر روډ باندې په ډوګي سمین خلو کې روان یو د واګودې ګورې
ماشاءالله دلته کې بارون شبو شاتیزه شوی دا وطن لوند پلیار بارون نو لگا دی زلزین دی پلا کوټه نه دی پلا چرات روډ وله دلته کې شاتیز بارون شوی دی زلی بیا دغه د ویزیت موکو او ډیم ترولو او ډیم دمره ډاکته دی وګونه ډاکته او دا وګ چې کوم نه نو امخ کې زیګ چې کوم نه هغه او ته جوړ کړی دا به لوند ته دی دا وګ دې زیګ په لری زله کو دوب شو بیا ریسکیو ولا رغلی او هغه به راوستو د زوخلو الکو 17 ایئر اولډ اختر کې ځون ته غام جوړ کو کور خلکو ته غام جوړ کو بس هغه هغه په واجه باندې ډېت هو شو ویل چې ډوب شوی او پکې خپل باران شوی ده ښه باران اوبه پکې ډېر لکه زیات ده څنګه بیا په دې دروازه ما شته پکې ځي تلګه کلی سره لاند ده کنه ویدن 10 ټو 15 منټه کلی نه چروان شه نو دلته کې رسیدل شه نو بس په دې لار اتلو دي چې موږ غوونه کې سټیو کوله مو وی چې دا تاسو به یو ځای بیا ډیمو شو او بس اوس روانګي کوو کلی طرف تاسو او پرویز لاله په پرنټ کې کې نو اوس ځان ته سیټ ونی ولو اوس به دې نه بچی ته سو دې نه پښتا اوس شاکور تا شاکور نه پیسه به جابه ډیم ته سو کینا ها نن به ټولر دې ګوډی کې ګرځو به خیر اوسه بسو اخر کې به پیسې کو ته کو کینا شي راځي ته تل نه راته وای دا دې نه بچی پرویز جابه ډیم نه بچ چرټ تا وای جابه ډیم کې به پرویز ورو غرزو ویلې زه غواړم چې چل دې ورته خود دې به غرزو کنه نه بس روان شو دغه دې ډیم نه
انرژی میری زبردست دی از ول زی ساید نشی کم رود رگل ده دو مخامه خو داری پر په دې بریکرې په شاکوټ پایان کړیږي هر لاس قدم پاس چې کوم نو یو بریکر غاټ ته یې کلی ته باران نه ده شوی نه ده اوبه نه وینې دی کلی ته د اپله نه اوبه روانه ده ښه باران شوی دی خو بس مویه لکه په سټېشن کې وو نو بهرحال ریکارډینګ کړه دغه ده اوبه دی نه ده خواړ وته زبردست نشته کنه خوار وته ده وای دی روټ پوزیشن وګوره جی چې نه ده نشته نو دا روټ ته وګوره باران شوه ده کدی وطن طرف تا بولان پابه و که خدا هم را گرمی باشی نخیر واجی مونه را بوتشتیم
سموري ونوستو ما شاء الله يدوم كواره Cărită dacă ne rău răsit de ei De calea în cărită O mă zumit să o zăm ce de o video Pătăr mă nișale ghi de nimeni, inșala Văd ne vipuți să rău pe abia Din nimeni, pe că dăm au Rai mă mori Allah hafiz, Allah pa amă O zumit, o zumit, o zumit, o zumit